بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم څنګه تاسو ته پته راځي کی پی کی ډېر وخت نه د کی پی کی پولیس برتی د گئی ساره و د سو جهات او وجه نو هغه چې کم د اختر نه یو سو دوه ورځې وړاندې انون شو د غی برتی اشتهار اج نیوز پیپر کې شای شو نو هغه چې کم پولیس کانسټیبل بی بی اس سات چې کم سمی دی نو هغه څه کم 4000 اسامی کانسټیبلان په کار دي کی پی کی د پاره اگر کې فیمل کوټه دا سکلیتی کوټه دا نو او دا غي انلاین اپلای طریقہ کار چې کم دی هغه انلاین دی او انلاین اپلای طریقہ کار چې دا بہت ډیر زیات آسان دی او هغه چې دی تاسو موبایل نم کولای شي او کور نم هر زینه کولای شي پیسې هم تاسو انلاین کولای شي هوای کې یو کار دی نیو چې کوم نه طریقہ چې کم دا ایټا والا راويستا دا ایټا والا چې کم اس کم 10 سال 5 سال 8 سال نه چې سمرم ټیسټونه اغېستلی وسه پورې دا سه چرتا یو غین انونس نه لیکړې چې د پلکم پولیس اپلای دا غې د پاره انونس کړو دینه مخکې سټیټی پولیس اپلای چې شو غې کیندا نو هوس هر یو پروفایل چې سمره پروفایل پیټا باندې دا غبا دا نادر وریفیکیشن چې کم دی غبا لازمی کوي ابا د اپلای نه لازمی اول کوي ابا څنګه کوي هغه په دې ویډیو کې تاسو ته خیمه او دې ته اپلای څنګه تاسو کوي اور دې کې اپلای طریقہ کار څنګه دی اور ایز پیسې به اپلای څنګه پیسې جمع کوي اور اړول به اپلای نه مخکې تاسو څه کوي پروفایل به څنګه کریټ کوي او د دې سونه پوسټونه دی هر ډیسټریک او هر ضلع سونه پوسټونه دی نو په دې ویډیو کې به تاسو ته مکمل ډیټیل در کوم نو دا ویډیو ما سکیپ کوي تر اخره پورې وګورئ او تاسو زما په دې چینل باندې که نوی نو زما دا چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ او تاسو سره شیر کړئ او نو د دې چې کوم اړمبنې طریقہ کار چې دی هغه هو په ایټا باندې آنلاین اکاونټ به کریټ کوئ چې چا اکاونټ نی او اول تاسو ته چې کوم د پولیس کانسټیبل دپاره چې کوم ریکوایرمنټ دی هغه تاسو ته زه تفصیل سویم د دې چې کوم دی دپاره تعلیم شرایط چې کوم دی هغه میټرک دی تعلیم شرایط چې تاسو ګورئ دلته شرایط لیکلي تعلیم نو هغه دی میټرک میٹ اور میڈل برائے ضم شدہ اضلاع چکم فاٹا دیا ضم شو غیر پارم اتم آغی پا اتم ہم اپلائی کولی شی اور اقلیتی امیدواران آغیم پا اتم اپلائی کولی شی ہاں برائے حواتین حواتین دا پارا چکم دی آغی دا پارا میٹرک دے اور چی دا کم اتم تعلیم دا آغا دا ضم شدہ اضلاع دا پارا دی مطلب فاٹا مومن شو باجور شو وزرستان شو کرم شو ساوت شما نورت وزرستان ساوت وزرستان باڑا شو خیبر شو دسی در ادم خیل شو در افر کوها لگه دا کم فات ازم شو دا ازلا دی داشی کرم ایجنسی مومان ایجنسی باجور ایجنسی تیرا ایجنسی وزرستان چه کم دوان ایجنسی یعنی دی نو دی دی دا پارا تعلیم چه کم دی میڈل دی عمر او دا غیر پارا عمر حد چه دی د پېښور او د کی پی کی لپاره نور چې کم فاټه نه علاوه چې دی غیر لپاره 18 نه 25 سال پورې دی او د زم شو د ازلا لپاره 18 نه 30 سال پورې عمر دی او اقلیتي امیدوارانو لپاره 10 کال عمر دی 18 نه 10 کال او د خزو لپاره چې کم فیمیل دی هغه لپاره 18 نه 30 سال عمر دی او زم شو د ازلا لپاره او د دې کې چې کم قد دی پولیس هو الډی تاسو ته پته لري چې کم ریکوایرمنت قد چي دی هغه 5 فټ 7 انچ دی او د فیمیل لپاره 5 فټ 1 انچ 5 فټ او یو انچ به چې کم دی هغه د فیمیل لپاره دی د دې چې کم چاتی چست چې کم دی هغه د میل لپاره چې کم دی 33 ضرب 34 دی او فیمیل لپاره نشته د مثال چې کم دی هغه د خیبر پختونخوای اور مطلق اضلاع شم شد زم شد چې کم دی زم شد چې کم اضلاع دی قبایل اضلاع چې دی علاقہ جات چې دی هغه دو مثال فرد لکه مومند ایجنسی د هغې خپل ایجنسی دو مثال د باجوړ خپل ایجنسی خپل دو مثالی داسې ښه جسمانی امتحان چې کم دی 7 منټ کې به تاسو یو میل منډه وهئ هغه 9 منټ مې چې 9 منټ مې 1 کیلومتر برای زم شو د اور اقلیت چې کم فاټه د پاره دی هغه کې هغه د پاره 9 منټ کې دا اور د چې کم پېښور مردان 400 باجو هغه سوري پېښور مردان ثواب دی د پاره چې کم دی 7 منټ کې به یو میل منډه وهي اور د فاټه اور اقلیت خلکو د پاره چې کم دی
جنسیانو خلکو د پاره هغه 9 منټ کې به یو کیلومتر برای زم شو د ځلا وغیرہ د بمنډوي خواتین د پاره 7 منټ مې 1 کیلومتر چې کم دي د پیشار وغیرہ او د کلیت او زم شو د هغه د پاره 9 منټ کې ده ها دس از جسمانی امتحان شو ها تحریری امتحان چې کوم دی میټرک لیول انګلیش بای دام تاسو زه هم دي کې بس سي میټرک لیول انګلیش او مطالعه پاکستان جنرل نالج اسلامیات انګلیش اور دا پیپر اے او پیپر بی دي کې به تاسو چې کوم دی یو بدر کې کې با انګلیش ترانسلیټ وی اور دنا انګلیش او انګلیش نه اردو اور چې کوم اردو جملی وی اوبه تاسو په ترتیب وایس کوي اگر تاسو ته کا ټیسټ پیپر وی تاسو ته پکاري نو ماته په دې ویډیو کې کمنټس وکړئ نو زه به تاسو ته اغه چې کوم پیپر اجازه تاسو ته بای کدا حل کوم په یو ویډیو په غیبانې جوړ کوم او چې کوم دی بیا اغه ایم سی کیو چې کوم دی 15-20 بد جنرال نالج پاک سټڈی وغیرہ دای اور 20 بد اسلامیاتی 20 بد سیدس نو اغه کې به تاسو 20 نمبر یالي او چې کوم اغه کې 20 نمبر یې به تاسو 5 نمبر یالي نو تاسو ټیسټ په 25 نمبرو پاسي اضافي نمبر چې کم دي 4 نمبر به تاسو لدر کول شي 2 نمبر به د اف سی او یو نمبر به د بیچلری او یو نمبر به د ماسترۍ نو چې کچا ماستر پر ایجوکیشن نه هغه 4 الریډي نمبر شوي کچا اف سی پورې نه هغه 2 نمبر شوي امتحاني مراکز چې کم دي پېښور کې به مردان کې به دیر سوات چترال کوهاټ بنو ډېر اسماعیل خان ایبټ آباد مانسیرا سنټر کې تبدیلی کې لپاره کوئی درخواست سنټر تبدیلی درخواست به عمل نه کیږي ها کوټا چې کم تاسو کوټه دا جنرل کوټه چې د 75% خو چې کم دا جنرل او خواتین له 10% ده او ملازمین کې چې کم ملازمین بچو کې له 10% ده وره اقلیت لپاره 15% ده زم شو د ځله خواتین او اقلیت مدرانو کې کوئی کوالیفیکیش مارکس مقرر نه بلکې خواندا مدرانو برتی کې لیے اهل هونګي اب یہ براہ شد عمر سیکشن تھا عمر کی حد 31 دسمبر 2022 کو 25 سال زیادہ سے زیادہ نہ ہو چونکہ 20 جولائی 2023 کو 18 سال سے کم نہ ہو عمر جو پالیسی کے مطابق عمر کی حد چاہتے اور تعلیم میں کوئی رعایت نہیں دی جائے گی ملکن ڈیویژن کے تمام اضلاع اپر کوہستان لوئر کوہستان کوئی پالیسی کوہستان اور ترغار اور زم شدہ امیدواروں کو عمر کی بالائی حد میں 3 سال رعایت حاصل ہے درے کال رعایت تاستہ حاصل ہے مطلب دے حل کو دپارا ها دیتا به اپلای څنګه کی دیتا اپلای تاسو به لاړ شئ ایټا تا ایټا باندې و تاسو اول پروفایل کریئټ کی اول چې پروفایل کریئټ کین نو هغه کی به تاسو ته کوم جو پوسټونو ډیټیلز ښه ما غنه بعد تاسو ته تاسو ډیټیل سپوي کوم ها دګی چې مردان دی مردان د پاره چې سمره پوسټونه دي تاسو ګورئ دا مردان دی دا ملکن دی دا کوهارت دی دا بنو دی ها مردان د پاره چې کوم دی نو 88 کانسټیبلان دی درې اس اس یو سی پیک دی او درې منارټی وینګ دی او ټوټل 94 سیټونه دي د سوابې لپاره 7 نو شهر لپاره 40 دی 400 د لپاره یوم نشته چې کوم د زیړه پټه دی کې یوم نشته مومن د لپاره یو سیټونه دي حبیا د شمال کڼ شونه سواد لپاره یوم نشته بنید لپاره یوم نشته شاندل لپاره یوم نشته ا کانسټیبلان ادیر لور د لپاره 52 سیټونه دي ادیر اپر د لپاره 2 دی لور چترال پنځري اپر چترال ساتي باجوړ د لپاره 13 سیټونه دي ها کوهاټ کوهاټ د لپاره 10 سیټونه اس ډي در ادم خې د لپاره 23 کرک زیوم نشتا هنګو 25 تي کورم 475 ایجنسی دي ها اورک زید د لپاره 410 تي د سې کم دي بنو چې دي بنو لپاره یوم نشتا اس دی وزیرستان بنو یوم نشتا لکه مروت یوم نشتا بټنی لکه یوم نشتا نور وزیرستان 350 سیټونه دي هډي هان دی هان لپاره 100 سیټونه دي اس دی در زنده 71 سیټونه دي ټانګ 25 دي اس دی جنډولا 86 دي او ساوت وزیرستان 124 سیټونه دي اوس براشو پېښور کې چې کوم دي پېښور کې هیبر ایجنسی مسره ریجن کې راځي ها
ها مشاور چې کم دي 795 سیټونه دي، 34 چې کم دي اس اس سی اور چې کم پیش اور هیبر لپاره یوم نشتا، اور اس ڈی حسن هیل پشاور لپاره یوم نشتا، خیبر ایجنسی لپاره یو سیټم نشتا، هزار لپاره چې کم دي بټ آباد لپاره 49 دي، بټاګرام 155 دي، هری پور 250 دي، کولل پلاس کوهستان کولای پلاس په کوهستان 12 سیټونه دي، لوور کوهستان 3 دي، مانسیرا 30 سیټونه دي، تورغر چې کم دي 44 دي، اپر کوهستان 90 سیټونه دي. دا سیټونو ډیټیل دینه با چې کم تاسو ته اپلای طریقه کاری اپلای نه مخکې به تاسو ته څنګه اپشن راځي. که تاسو اپلای نه مخکې دلته لیکلي ایټا کې دا د ایټا طرفه میسج دی، بای ایټا کې زیر اهتمام ټیسټ دینے والے تمام دوران کی بایو میٹرک اور شناختی کارڈ کی تصدیق بذریعہ نادرہ بایو ویرسز سسٹم کرنا لازم. طریقہ کار طریقہ کار دا دے کہ ایٹا ویب سائٹ پر اپنی پروفائل بنائے، اول میں پروفائل بہ ایٹا تا لڑ شی کچا مکھنا پروفائل جوڑی خوا بہ لڑ شی دا ٹوکن چکم ایٹا بانے دا نادرہ ویریفیکیشن یو ٹوکن دا بتا سو لفٹ سائٹ تے بتا سو ترش نا بہ پرنٹ کئی انا بعد با نادرہ چکم ویریفیکیشن دے ابو کہ اگر چراشی اگر ٹوکن بن تا سو ویریفیکیشن نادرہ کئی نا بتا سو تا دلتا کلیئر شی نا غنا بعد بس سو اپلائی رازی چ تا سو اپلائی نہ رازی نو تا سو بیا دا سی اپشن رازی Your Nadra blower says is not verified. Please print as eSahalut token number and get your profile verified to generate eSahalut token number. Click the link. پوښ دغه سی اپشن مته ستر ځبه بس تاسو اپلای نکئ. ها Nadra کې کسی بھی قریبی سا eSahalut فرانچایز جا کر اپنا اصلیشن ریکارڈ اور eSahalut ٹوکن دے کر اپنی پروفائل کی تصدیق کروائے، اور اب اپنا ایٹا کی ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی پوسٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. چکر تھا سو Nadra ویریفیکیشن اوکے نا اول میں پروفائل جوڑ کے اگر نا بعد بیا تاسو Nadra ٹوکن پرنٹ کے اے پرنٹ کے چاہے تو لڑشی eSahalut تاغی بعد تاسو پا ٹوکن بنے ویریفیکیشن اوکے ویریفیکیشن چوش اگر نا بعد بیا تاسو ہر یو پوسٹ صرف اپلای وکوي اغه نه بعد بیا تاسو ته د بینک رسید راشي، بینک رسید تاسو ایزی پیسا جس کیش نه د خپل موبایل نام جمع کولی شئ. نو دا طریقه کار د ایټا ویب سایټ اپلای طریقه کار دی. نو ان شاء الله نور هم دا سی ویډیو سره به تاسو ته بیا حاضرېږم. نو اوس په دې ټایم تاسو نه اجازه غواړم. الله حافظ.